you. Alhamdulillah, alhamdulillah, mumuahideen you told. Mawla, swari rawana shwala. So qadam-e makhta wakhastal. Khal ko ki khushalai day. Khal ko chehri bondi muskurahat day. Imam dubara swari wadri dala. Swari imam wadri dala. Makhi dubara sargan ko. Imam duwayama jumla ula. Walakin بشرط ہا و شروط ہا و انا من شروط ہا امام دی ای توحید کلمہ توحید کی نجات دے خو یاد وسطوی دا کلمہ توحید کی نجات آلے دے سے کلے شرطنا پر آوی او سا امام امامت و ولایات دا علی ولایات دا توحید کلمہ نجات شرط دے سو پوری دا سا ولایت نشتا سو پوری دا امامات قبول ندے کڑے یاد وسطا توحید دا نشتا دے توحید دا ناقص دے توحید غوڑے مکمل کی اہل بیت و ولایت قبول کا اہل بیت و ولایت دا ندے قبول کڑے توحید دا ناقص دے وی دی رازہ دا تخیم رازہ دا تخیم زیارت جوادیا وکسوی مولا امام جواد علیہ السلام نا نقل شوی دے دوی دریو زمخ کی پیدائش ہو دے امام صرف بد پروردگار دو جود مظہر دے باتی ای انکم بعدد حروف لا الہ الا اللہ کلمہ توحید کی حرفو نو گنوئی دول اس حرفو نو رکی دی کلمہ توحید کے دول اس دی سا کلمہ توحید کی دول اس حرفو نو دی اہل بیت دو دول سو حرف و رمز و راز دے کلمہ توحید کے خدای دا اہل بیت و رمز یخے دے راز یخے دے دول اس امامانی ورکی گرزولی دی اندی دا پارے ورکی گرزولی دی یاد و سدہ مسلمانا کلمہ توحید کیا ہے سا اہل بیت انہ دا مخڑا والے دے دا سوائے روحی کلمہ دا سرہ نشتہ دے دا سوائے کلمہ توحید دا سرہ نشتہ دے توحید علی قابل قبول دے سو ولایات و امامات ور سراوی عبادات آغا قابل قبول دے سو ولایات و امامات ور سراوی رساد قرآن و بلا یادر تا آس کم پروردگار یہی سا مومن شوالی دا پارا ضروری دے ذالک دین القیم غوڑ مومن وگر زیگی دین قیم تسلیم کا دین قیم تسلیم کا پختنکو دین قیم دے چیشی طویلیشی دین قیم چیشے دے مولا کائنات فرمان دے مولا دیئی معرفتی معرفتی بنورانیتی معرفت اللہ و معرفت اللہ معرفتی بنورانیتی ذالک دین القیم یاد وسطا امو علی معرفت نورانیت ذریع سرا اندہ دین قیم دے غوڑ دین قیم دے لست روشی غوڑ دیندار وگرزے گی غوڑ دین قیم باندے ثابت قدم وگرزے گی امو علی معرفت حاصل کا دسی خماکینوی سڑھ دے کم از کمی ونارا نارے حیدری تبعوهم نجات وان خالفتموهم ظللتم یاد وسطو کچیری پیروی میں وکڑل نجات تا ملاو شو کچیری مخالفات میں وکو گمراہ شولوی دا علی منون کو یاد وسطو دین آغا دین اسلام آغا اسلام شریعت آغا شریعت معرفت آغا معرفت حقیقت آغا حقیقت قرآن آغا قرآن اسلام آغا اسلام قابل قبول دے سغاد اہل بیت و دار نمیلوشی ابن ابی طالب مبارک و شنڈو ندغا اولاد و مبارک و شنڈو ندر تمیلوشی دا شاید زدانہ نئے دا حدیث تو سو دیر ریدہ لے دے خوزن دا تا دا حدیث
یو بل عبارت هم عرض کم. پیغمبر سکله تللو، پیغمبر فرمان انداو، پیغمبر جمله انداو، اینی تارکن فیکم و ثقل ایک ده تفسیر دو قرآن علی دے وضاحت دو قرآن علی دے مجسم قرآن علی دے ناطق قرآن علی دے حدیث دے اہل بیتنا مولا امام باقر حدیث دے بنی الاسلام علی خمس علی الصلاة والصوم والزکاة والحج والولایہ امام اصحاب رجا مدی اصحاب رجا مدی امام یو حدیث بولا امام دی ایت سے اسلام پینزو بنیادو باندے ویلار دے اسلام پینزو بنیادو باندے ویلار دے دا پینز بنیادو نا کشتا اسلام شتا دا پینز بنیادو نا یو بنیاد کا نشتا اسلام نشتا دے امام رجا زکات حج او دا اہل بیت و ولایات یو صحابی پوچھے دو مولانا پختن وکا مولا دار توائدوی کی ضروری کم یو دے دیکھ کل سوال وکو مولا دو کی ضروری کم یو دے مهم کم یو دے امام ما و تاسو دا پارا چا تاریخ کی پاتیشی صحابی تا دی صحابی تخپل وائدوی کی ضروری کم یو دے توائی صحابی دی چا مولا اما پا نظار کی المنز اما پا نظار کی المنز امام دو تی چا لا واللہ لا قسم مده خدای باندې چا نا نشی که دای بیا د امام تی چا یبن رسول الله رجا او تی چا لا والله لا قسم مده خدای باندې چا نا نشی که دای بیا د اور تی چا زکات امام دو تی چا نا هرگز نا بیا د اور تی چا حج مولا امام دو تی چا نا هرگز نا صحابیه حیران شو نور صحابایه حیران شو صحابی دا مولانا پختنه کئی مولاد سوا جا دے المنز خدای دا پارا سپک شو رجان خدای دا پارا سپک وگر زیدا حج خدای دا پارا سپک وگر زیدو زکات خدای دا پارا سپک وگر زیدو امام دورتی صحابی یاد وسط بردر نونزی یاد وسطا دوی ٹولو کی مهم شائن ضروری شائن واجب شائن اہمیت والا شائن اول درجی والا شائن قد مانکا علی ابن ابی طالب ولایات دے امام دا امام نا صحابہ و پختن وکا مولا دیتا واجہ دے المنز خدای دا پارا رجا خدای دا پارا زکاة خدای دا پارا حج خدای دا پارا اگر سپک شو علی ولایات ٹولو نا اچھات شولو امام دورتی یاد وسطا المنز سفر کی قصر کی دائشی رجا رجا مریض دا پارا معاف کی دائشی زکاة غریب دا پارا نشتا حج مسکی نا معاف دے ولایات دا علی امیر نے واجب غریب نے واجب فقیر نے واجب سفر کے واجب حضر کے واجب صحت مند واجب مریض نے واجب ہر کاس بند واجب دے دا علی ولایات دا علی ولایات ایت سکل ساقیت نشی کے دا ہے علی ولایات ہر ٹیم کے در نواجب دے سفر کی ایک حضر کی صحت مند ایک مریضی وڑو کے دے کا وڑ دے امیر دے کا غریب دے ہر چوبان دے دا علی و دا اہل بیتو ولایات واجب خواہ اوزو سوائیم احمد بن حنبل جملہ بتا دا عرض کم دیر ابوہ تاورا جملہ تعجب آورا جملائی ویلی دے حیران کنندہ جملائی ویلی دے اگر ایچ از حیرانیم دا علی فضائل ہوتا زہرانیم دا علی ابن ابی طالب فضائل ہوتا دیکھنو پٹکڑل
حساد واجینا دوستانو پټ کړل ډار او خوف واجینا انسان معرفت او حقیقت سرګندیږي او دوستانو ذریعہ سرګندیږي یا دښمنو ذریعہ سره دوستانو آ پټ کړل ډار واجینا دښمنو آ پټ کړل حساد واجینا بیا زه حیران یم شرق او غرب عالم د علی فضائل نره ډاکه شوی دی عالم ڈاک کرے دے ٹول عالم دا علی فضائل نہ ڈاک دے کچیری خو دوستانو دیکھنو پٹنے وکڑی چبشیویو ازا کہو پیغمبر اکرم دا علی شان کی اغا تاریخی جملہ وی لی دے یا علی ما بتا پو برے کی دیری خبری آغا کڑی وی دیری خبری بمکڑی وی خوز دارے گم چا توسا خالک آغا سلوک و نکی چکم سلوکی احساس را وکڑا تو سا خالق آغا سلوک ونه کی چکم سلوک ایسا سر وش وزه که دیر چنه شان بیلے یو سلوات وسته محمد و آل محمد نعره تکبیر نعره رسالت نعره اسمان فرشتے اسمان ملائکے زیات خبری دی زیات معرفت اور سرا دے دا علی زمک والا اوپن اس بات سرا اوی دی دلیلہ دا تارس کاؤں پیغمبر اکرم تو سوری دلی دی معراج تا لڑ دی پیغمبر یو واری معراج تا ندے لڑ تو سو یو واری اوری دلی دی 120 واری پیغمبر معراج تا لڑ دی روایت کشتا دی 120 واری پیغمبر معراج تا لڑ دی یا ولن یبعث الله نبیا الا بنبوة محمد و علی ترجمہ و زہدی دیتا وکم مولا علی تنیئی چھ یا علی اتا ولایت اتا محبت اتا امامت اتا اقرار دو ٹولو انبیاء و صحیفو کی موجود دے و یا علی آد وسطا خدای یو نبی نبوت تا نرسائی خدای یو نبی نگرزائی سو پورے پیغمبر سو پورے محمد مصطفی نبوت باندے دا علی المرتضی امامت باندے اقرار نبی کرے خدای او را پورے ایو امام ایو پیغمبر تا پیغمبر سند نویل کئی او را پورے یو پیغمبر تا پیغمبر سند خستائی نشی سو پورے دا دوا اقرار کڑی نوی یو اقرار دا پیغمبر آخر الزمان ختم المرسلین نبوت باندی اقرار نوی کرے بلی دا علی ولایت باندی اقرار نوی کرے یو بل شئے پیغمبر اکرم سے معراج نہ رو ذکر کرلو سدی معراج تا سکلا پیغمبر لوڑو معراج کی چلورم اسمان کی پیغمبر یو شای والی دو عجیبا شای والی دو چه والی دل کسی ملیکی چار چپیر تویگی ایو شخصیات نا چا پیغمبر غور سواری دو علی چهرہ دو چلورم اسمان کی ملیکی توی دلی ایو شخصیات نا ایو ذات نا ایو حسنے نا چا غور سا پیغمبر سترگی ور توغڑا والی اغد علی چهرہ اگر علی ابن ابی طالب سراتو پیغمبر حیران شو پختنے وقت جبریل نہ جبریل داد چه قسم مت خود علی بریخی دی چه حکمات دے پیغمبر تا جبریل اللہ یا رسول اللہ ملیکی پروردگار خدمت کی عرض وکڑلو پروردگارا تا زمکی والا ہوتا علی ورکڑے دے زمکی والا دا علی زیارات کئی زمکی والا خالق علی ابن ابی طالب زیارات تا ویرزی یغت تواف کئی اغتا حضیری گی یغت خدمات کی ویرزی موتا دا علی گنتی حسنی ندی رکڑی پروردگارا مو باندیا کرام وکا پروردگار علی شکل کی ایوان ملیکا خالق رلا صدام ایوان ملیکای خالق را دا طول ملیکی اغنا تواف کئی استغفار ذکر کوی دیجی کے نعرہ تکبیر اللہ اکبر رسنا بھرپور جذبے سے جواب ورکا نعرہ تکبیر
پختنه جبرئیل نه وکړه. جبرئیل داره ته ویا فرشتو نه د استغفار ذکر واورم. د فرشتې استغفار ذکر ویلې کوي. علی ابن ابی طالب خو معصوم دی، علی خو معصوم دی، د فرشتې استغفار ذکر چی شي دپاره کوي؟ جبرئیل ده ورته وایي چې یا رسول الله لشیعت علی ابن ابی طالب، د استغفار ذکر دا فرشتې د علی ابن ابی طالب شیعو دپاره کوي، دا ذکر شیعو دپاره دی. مؤمنانو شکر وکوئ، شکر وکوئ چې ما و تاسو ته د علی ولایت میلاو شوی دی، د اهل بیت و محبت میلاو شوی دی. ما و تاسو هیچی شی نشی را جمع کولی که ما و تاسو چیر جمع کوي هغه د اهل بیت و د علی مینه دی چې ما و تاسو سره جمع کوي. او زه تاسو ته یوه جمله عرض کوم، زړه ګهرایو نه، زړه ګهرایو نه، خپل عقیدې نه، خدای نه ما غواړی ډیر سوالونه، خدای نه ډیر شوینه ما غواړی، خدای نه که غواړی یکیو شاید نه غواړی، خدای نه سوال که کوی د دغې خبرې سوال کوی، خدایا اهل بیتو مینه، خدایا د علی مینه مو زیاته کې، خدایا اهل بیتو معرفت تر ته نصیب کې. ویلی چې د اهل بیتو معرفت اصل دی، بنیاد دی. اهل بیتو معرفت در ته میلاو شو د سوای ټوله دنیا در ته میلاو شوی دی. دلی دی تاریخ یوسف پیغمبر ډیر خپل یوسف پیغمبر حسین وو، دسې حسینه هستی پروردگار عالم بل چوک نه دی خال کړی لکه سوره یوسف خال کړی. خو چې ته تاریخ کې به دا جمله چوک ثابت نه کی، دا حدیث به ثابت نه کی، څه د یوسف چهرې ته لیدل قتل عبادت دی. دا جمله که رغلی ده صرف و صرف دا علی یبن ابی طالب مینی محبت کی رغلی ده، پیغمبر صرف علی پا باری کی ویلی دی ان نظر الی وجه علی یبن ابی طالب عبادت، نظیر که ولا سترگ و گڑا ولا صرف دا علی چهره تا عبادت ده. مسجد نبوی ده سړی دی خو علی ولایت سره ګرمی ګو انشاءالله ورو سړی احساس به نه کوئ، صحیح دی؟ لکه څنګه زدره باران کې واورې کې پروای نه کوئ، د علی جلسه هم سړی کې پروای نه کوئ انشاءالله. پیغمبر دی مسجد نبوی ده، صحابه او ناست دی، پښتنه وشوه یو صحابي پیغمبر نه پښتنه وکړه، یا رسول الله سوال مده، یا رسول الله صراط مستقیم چی شی دی؟ غور نوی جمله باندې، یا رسول الله صراط مستقیم چی شی دی؟ پیغمبر اونه خاموش شو. پیغمبر دوتی صبر وکوی، بیا یې ورنه پښتنه وکړه، یا رسول الله صراط مستقیم چی شی دی؟ پیغمبر دوتی صبر وکوی، بیا یې پښتنه وکړه، پیغمبر دوله صبر وکوی. انا واره پیغمبر نه پښتنه وشوه، پیغمبر دوتی څه لږ صبر وکړه. انم ورې پښتنه کله وشوه، علی ابن ابی طالب مسجد ته داخل شول ورنه وتل، صحابه خاموش دي. پیغمبر د ورته وایي چې اوس پښتنه وکوئ، مانه اوس پښتنه وکوئ صراط مستقیم. ابوبکر پاڅېدو، پیغمبر ته یایي یا رسول الله صراط مستقیم چی شی دی؟ پیغمبر پاڅېدلو، علی ابن ابی طالب ته اشاره وکړه، ان هذا صراط مستقیما. Guys,